Unit number 9 اوس نهم نمبر یونټ شروع شو. boil ایشول. for example boil the water first یعنی اول د اوبو ویشه، اول د اوبو ګرمې کا. boil ویشه the water اوبو first اول. fry fry د fry مطلب دی سور کول. د دې مطلب دا نه دی چې یو څه له موږ کلر ورکړو سور یې کړو، بلکې د دې مطلب دا دی کله چې موږ یو چیز په غوړو کې پوخ کړو سور یې کړو نو دغه ته فرای ویلی شي. for example fried eggs هګۍ سرې کا، پخې کا. fry the chicken دا چرګوړی ورسره سور کا. fry مطلب دی سور کول. stir لړل د stir مطلب دی لړل. کله چې منګه چاول یا یو بل چیز داسې په دیچکي وغیره کې واچوو بیا یې لړو په سمڅۍ وغیره باندې نو دغه ته stir وایي په انګلیش لینګویج کې. for example stir the tea یعنی دا چای ولړه. یعنی کله چې ته اکثر داسې کیږي، اکثر خلک داسې کوي چې اوبه ګرمې کړي او په هغه کې بیا وروسته چیني وغیره واچوي او بیا یې داسې په چمچ سره ولړي نو هغه حل شي، نو بیا ته داسې ویلی شي stir the tea. slice ټوټه کول، واړه کول یعنی په پرزو باندې واړه کول، تقسیمول، په حصو کې ځان له کولو ته slice وایي. for example slice the onion یعنی دا پیاز دا ټوکړې کا، کټې کا، ځان له کا. slice واړې کا، کټې کا. the onion ویلی شي پیاز ته. پیل مطلب دی د یو چیز نه پوستکي اړول. for example peel the potato یعنی د دې الو نه پوټکي واړوه، یعنی د الو سپین کا. پیل سپین کا، پوټکي ترې واړوه. potato الو ته ویلی شي. return واپس کول، بیرته ورکول. for example when will you return ته به کله واپس راځې یعنی ته به بیرته کله راځې. when کله، will you ته به، return راځې. when مطلب دی کله، will به یعنی دا د فیوچر طرف ته اشاره کوي چې ته به کله راځې. you ته return واپس کیږي یعنی ته به واپس کله راځې. doubt شک یعنی شک کول. for example I doubt this story یعنی دا کومه قصه چې دا کومه کهانی چې په دې کې زما شک دی، په دې ځینې ځای کې زما شک دی. بیا ته داسې ویلی شي I doubt this story یا ته داسې هم ویلی شي I have doubt on this story. I doubt this story or I have doubt on this story. او یا چې کله ته یو کس ته وایې چې دا پلاني کار کې پلاني خبره کې زما شک دی نو بیا داسې ویلی شي I doubt یا I have doubt یعنی زه شک لرم، زما شک دی. envy د envy مطلب دی کینه، حسد. for example don't envy others یعنی د نورو سره حسد کینه مکوه. don't مکوه، envy حسد کینه، others د نورو سره. regret پښیمانه کیدل. for example you will regret this later یعنی وروسته بیا په دې باندې ته پښیمانه بیا پرې خفه. you will ته به یې regret پښیمانه this later په دې باندې وروسته. later مطلب دی وروسته یعنی تا چې دا کوم کار وکړو په جلدۍ کې دې وکړو، په تیز بازۍ کې دې وکړو، په ایموشنل کې دې وکړو نو په دې به وروسته بیا خفه یې، ځکه چې سوچ کوه، د سوچ سره یو کار کوه. you will ته به regret پښیمانه به، خفه به this later په دې باندې وروسته. respect عزت ورکول،
چاته درناوی ورکول. فار ایگزامپل respect your elders. respect your elders یعنی د خپلو مشرانو عزت کوه، ریسپیکټ کوه، هغو ته درناوی کوه. respect عزت کوه. your د خپلو elders د مشرانو. search تلاش کول، کتل. for example I'm searching for a job. I'm searching for a job یعنی زه د جاب د فاره سرچینګ کوم، تلاش کیم. I'm searching زه په تلاش کیم for a job د نوکرۍ د فاره، د جاب د فاره. laugh خاندل. for example why do you laugh ته ولې خاندې یعنی کله چې ته یو کس ته وایې چې ته ولې خاندې. why ولې do you ته laugh خاندې. argue بحث جګړه. for example don't argue with them یعنی د هغوی سره لانجه مه کوئ. don't مه کوئ argue لانجه بحث with them د هغوی سره. explain تشریح کول، وضاحت کول. for example can you explain this lesson آیا ته دا lesson دا سبق تشریح کولی شي، د دې تشریح شي کولی. can you آیا ته explainولی شي this lesson دا سبق دا کلاس. avoid ځان ساتل، ډډه کول، د یو چیز نه ځان ساتل یا ډډې کول ته په انګلیش لینګویج کې avoid وایي. for example avoid bad habits یعنی د بدو عادتونو نه پرهیز وکړه، ډډه وکړه. avoid ډډه وکړه.